ان شاء الله تقريبا یو شپته کال کې دغه دې دا وچکالۍ له ساسو سره سږ کال ډېر سوي دي. پخوا به مې ورکم کول یو اوبه به وې یو نفقه به وا یو شی به اوس سږ کال هېڅ نشته هېڅ نشته. د دغه وچکالۍ له لاسه صاحبه موږ دا څاروي له لاسه ورکړې دي، ډنګرې دي، نفقه یې نه لرو، شیدې نه لري، یو شی نه لري، یو شی له موږ سره نشته. وچکالۍ ځبځبلې یو، خوراکه یې نه لرو، پر مځکه شی نشته، تاسې یې وینئ. اکتالا پر موږ باندې وچکالۍ راوستله، اوبه ودرېدلې، د اسمان دخوا هم اوبه ودرېدلې، د ولو دخوا هم اوبه ودرېدلې، د مځکې دخوا هم اوبه راباندې ودرېدلې. د غنم دپاره کرم، د عیال نفقه په پیدا کوم، ستا و د ابل و د ابل د کور څه بیا یا په پکر یا په ذکر یا په سود یا په سلام راباسم. دغه به کرم که خدا پاک یو شی راکړي هغه ته بیا ورکړم، که خدا پاک نه کړه د مځکې به چېرته مځکه به خرڅه کړم. Disastrous. Every farmer we've spoken to has lost almost all of their crop this year. They've been forced to sell their livestock. They've got no money at the moment. These seeds are absolutely vital. اگه گندم نباشه ها کشت ما نمیتونیم، چون گندم رو اصلاح شده ما نداریم، گندم اصلاح شده همین خوبه بریم و کمک شاید دامن بار با ما بیشتر تر بشه.